خلق به خرابې دل هغه موږ مټه روټ ته جوړو ان شاء الله هغه موږ چې منیسور به هغه اعلان په دې جلسه کې کوي کوي هغه هم نوې د وایس کالج او هایر سیکنډري سکول په سبحان خوړ کې چې کوم دی دا شروع دی او ان شاء الله د سبحان خوړ چې کوم د جنکو سکول دی هغه هم هایر سیکنډري سکول ان شاء الله موږ منځو کړی هم نو زه دا وایم چې کوم خلک په قومیت باندې وټواړي کم خلق په برادرۍ وټواړي کم خلق په کار وټواړي هغه ټول ته مونږ چیلنج ورکو چې راځي که زمونږ سلور نیم کال شو که په سلور نیم کال کې تاسو په تیر شوي شل کال کې پنځه کال کې دومره کار کړي بس مونږ بروسو چوتا ته مو کې داس زمونږ مشران دي که څوک وایي چې برادرۍ د برادرۍ لپاره ضروري خبره داره چې زه به د برادرۍ دعوه لیکم چې هغه برادرۍ لپاره ما څه کړي دي نن الحمدلله هم په هغه برادرۍ کې څوک چې بداوه کړي دا زما برادرۍ ده اگر خلق ته دوه سکه زدا وکم چې زما برادری دا چې الحمدلله په هر کوڅه کې چې کوم دې ترانسفورمر لګې دلې د پاکستان تحریک انصاف او زموږ د ورډ زموږ د قانوني مهارت په هر کوڅه کې چې کوم دې کار شروع دي زه کو بده حیران یم چې دا برادری صرف دې ته وي چې کله پتا صف ته راشي نو زه به تاسو ته زما برادری زما سره مخ کې شه چې کله زما ضرورت شي او چې کله ستا ما ته ضرورت نه هغه وخت کې وته نه هغه وخت کې چې کوم دې تبل ځای کې زمارو ان شاء الله وزیر اعلی را روان دی وزیر اعلی چې کوم شپه درته په کوم ستر گو کتل دا یو حقیقت دی دا د چې کوم خبره کوم ته روز کې مونږ دی چې کوم دی یو دعا و د وزیر اعلی سره پیه والد سره چې کوم دی او په چوم دعا ورو زم ما د مرګ لري چې کوم کسان ما سره تلی هغه یو خبره ده زانه وکړه